څنګه چل دی صاحبه ما تا ته اوسه پوچا سی ویل ته څونه ښکلی یې نه ما ته خو چاسه نه دی ویلی ولي نو خو چې ښکلی وی نو دته بیا ویلي و کنه موبایل والې کاکاجي موبایل دې خرڅي آو بچی دا ټولې دا خرڅي دا په څو دی دا په 30,000 دا په څو دی آو دا په 60,000 آو دا په څو دی دا آی پلس آی پاشا زخر مطلب زو یاران پوہ پچ